زمونږ پارت 6 چې کوم دی مونږ به په security, privacy, anonymity and pseudo anonymity په دې باندې به زمونږ فوکس وي. مونږ به په دې کورس کې explain کوو چې تاسو مطلب دا دی دا ټول هر څه وګورئ دا security چې کومه ده د دې سره بیا تاسو خپل یو سچویشن مطلب دا دی چې اپلای کړئ او که په کمپنۍ کې او که په پرسنلی لحاظ باندې چې تاسو ته پته ولګي چې موږ به یو شی څنګه اسیس کوو مطلب دا دی ګورو به یې څنګه چې دننه په دې کې ویکنیس څه دي اسسمنټ چې کوي د یو شی اسسمنټ اغستی او بیا به سلیکټ کول کم یو پروډکټ پتا سلیکټ کوي یا د سرویس په سلیکټ کوي چې دا موږ سلیکټ کو ځکه چې د سکیورټي خاله دی بل نه ده خانه دی به هم تاسو ته پته ولګي بیا به امپلیمنٹ کول لا شي امپلیمنٹ یو شی ته سلیکټ کو بیا به الټا مطلب انسټالوي او ټول ارګنایزیشن کې یا په ټول whatever you working personally لحاظ باندې او په organization لحاظ باندې دا غي نه بعد بیا مطلب دا دی چې مانیټر کول دي او څنګه به مانیټر کول پکاري او سرمونه تھریټ چې دی هغه مانیټر کیږي او په کومه طریقه او په کومه ټولز باندې ودا کیږي او دا غي په ترو باندې به تاسو بیا د سکیورټي دا کنټرول چې کم دی دا به تاسو راوالي او په دې باندې به ریډیوس ریسک مطلب دا چې کم ریسک بهر کم ځای کې یو نقصان یا څه نقصان دی شي نه کیږي نه هغه تاسو بچ کړئ د کمپنۍ لپاره یا د خپل ځان لپاره نو زمونږ کوشش چې کم دی زمونږ فوکس چې کم دی مطلب دا چې تاسو ته مونږ دا کم ټیکنیکس او ډیټیلز چې دی موږ تاسو ته ایکسپلین کو کوشش وکړئ چې موږ دا ایکسرسایز ګورو د خشنتي مطلب کوي او پاره کې کوشش دا وکړي چې ځان په پوهه کوي او اپلای دا ایکسرسایز چې خپل یو په لایف کې یوز کوي مطلب دا دی چې په خپل لایف کې کوي که تاسو پروفیشنل جاب کې کوي په هغه ترو باندې خو په ښه باندې یوز کوي مطلب دا دی دا ټولز د دې لپاره دي چې تاسو کوشش وکړئ چې تاسو بینیفټس خلکو ته حاصل کړئ او هغه نه مطلب دا دی تاسو پرسنل کریئر هم ډیر په ایڈوانس کې لاړ شي او پروفیشنلی هم پرسنل and پروفیشنلی بوت چې په ایڈوانس کې لاړ شي ځکه چې تاسو دا ټول زده کوئ او دا غي په ترو باندې د مخې ته لاړ شي نو سکیورټي زمونږه اولنې ټاپک دی وشو او سکیورټي د څه شی او مونږه څه د سکیورټي وایو د اولنې ټاپک دلته دا ټیګ مونږه ورکړی دی لیکلي دی په دې کې سیلف فیملی خپل ځان او ستا خاندان مطلب فیملی ارګنایزیشن کم ځای کې چې کار کوي بیا زموږ سره راځي سرویسز کم سرویسز تاسو استعمالوي او مطلب په سرویسز کې ډېر پروګرامونه چې هغه تاسو استعمالوي بیا دا غینه بعد راشي اپلیکیشنز کم اپلیکیشنز تاسو استعمالوي مطلب د facebook.com شو یو شی بل شی یا غټي ډراپ باکس شوي پای کې د خپل فایلونه یا د یا به کې مطلب دا چې خپل اکاونټ انفارمیشن به کې سیو کوي په ایکسل سپریډ شیټ کې یو شی کې بل شی کې بیا سکیورټي د څه شی پوه شو د سکیورټي په منګه ولي کوو سکیورټي به تو ځان دا کوېسچن وکړي چې what is most confidential س دسه دی چې منګي چاته ونه خيو س دسه دی چې منګي چاته د سره ونه خيو څوک پته چا دا ونه لګي هغه ستا کانفیډنشل یو پرایویټ پراتی او بهر چا د هغې د سره صفته نه لګي هغه کستا یې کستا د فیملی او که د ارګنایزیشن د سی اسید سی مطلب دا دی چې څومره امپلویز د پیسې ورکړي د هغو څومره آمدن دی د هغو څومره انفارمیشن سټور دی د هغو سره څومره پیشن ډیره پرته ده ایکس ری شو یو شی بل شي دا ټول په اسیدز کې راځي او دا راځي what is most confidential دا کوېسچن چې تاسو وکړئ دغه د تاسو بیا ځان ته ویلی شي چې سکیورټي صدا او څه کول پکار دي بیا دا غینه بعد موږ دا کوېسچن هم دی یو بزانه کولای شي چې what can you afford to lose what can't you afford to lose this یو لکه څه دي سدي چې هغه نه غواړي چې هغه لوشي او که لوشي کې د شي ستاري زیات نقصان ته ورسي what can't you afford to lose کنه مطلب دا دی چې هر څه کته چې زه خو هر څه کومه
زمانه دي نو سیکل دي زمان څوک پټ کیو شی بل شی خو غاړی چې دی زما ځکه زمان دا چا پټ کوم زما جاب بم لار شي بیا یو چرته هم نشم مطلب زما اتونومس شي کله مطلب دا چې کاین اف ډیسیبل نه بشم د دغه شانتي د څه شی دی چې هغه ته نشي لوز کولای باغی کې مطلب دا چې د کریډټ کارت انفارمیشنز دي کله د بانک انفارمیشنز دي او کاغه دي سي ستاسو براوزر یو هیستوري دا چې هغه کې ته د شي کارونه کړی یا د شي هیستوري تا سرپینګ کړل د ویب سرپینګ چې هغه نشي لوز کولای هغه سره ریپیټیشن سره تعلق لري بیا باغی به څنګه دا کوېسچن هم کو چې what is replaceable what is irreplaceable oof I'm on the good side I think what is irreplaceable mean this is سدي چې هغه واپس ریپلیس کیږي نو پوه شوې نو زبر ته وسویم چې هغه ریپیټیشن چې دی موستلی لغه کیږي نو ریپلیس کیږي نو بل دیسي انفارمیشنز دي چې هغه ساسونه د بانک اکاونټ په بانک کې دنه بیا تاسو کله بانک اکاونټ په هغه کې دنه تاسو ته د اډرس په اډرس کې اډرس سره تاسو د کوډ نمبر د فون نمبر په هغه کې بل بانک تاسو دي چې هغه تاسو ډایرکټ ډیپازټ لپاره اډ کړئ تاسو د کمپنۍ اکاونټ تاسو اډ کړئ چې ډایرکټ ډیپازټ راشي په هغه کې ډیر شي انفارمیشن دي سي دي چې کې دی شي هغه کتا سو مطلب دا چې irreplaceable مطلب ریپلیس کېدو لغه نه که ورک شو نه نو تاسو ډېر ډیمیج درکې او هغه تاسو چې بیا ریپلیس کوئ مطلب دا هغه ډېر لانګ ټایم علي او هغه نه ریپلیس کیږي خو نیو انفارمیشن به بیا ځان راغی لکه ون اکاونټ ځان لار بل اکاونټ په ځان راغی په بانک کې what would cause the most damage په څه دي چې هغه د ټول نه سیوا نقصان تاسو ته ورسي ا دې سړي دا ټولي کوېسچنې به ځان نه کې چې دا تاسو ځان وکړو کنه او د دې جواب تاسو لراغه دغه ته ویل کېږي سکیورټي او د سسپنس کوم سات کې سکیورټي څنګه نو لکه سبا د سی اجابه تاسو غټ ډیمیج ترکی مطلب دا چې بیت کوین والټ شو کریپټو کرنسي لاندې ما غلطه ورکړې دي نه دغه کې نو او یا د شي سیکریټ فایلز یا مطلب دا دی چې د شي تا کړی چې هغه ستا جاب ته لوز کولای شي که تاسو ریپیټیشن خراب شي او یا د شي کار وکړي چې هغه کمپنۍ مطلب دا دی چې تاسو فایر کی پوه شئ د لیست روان دي د لیست سره څه اند نشته بیا دا بل چې دی what my impact your reputation وزه به هم چې کوم majority browser history پوه شئ تاسو براوز کوئ reputation چې دی تاسو مطلب دا دی personal identifiable information چې کوم دی PII چې وته کوم وي دا که تاسو نه ورک شي او یا د فاینانشل ریکارډز دي چې په هغه کې تاسو ډېر پرسنل انفارمیشن پراته دي او کې دی شي د یو کار تاسو کوئ چې چاته نه ښایي یا د پیسو کار یا تاسو چاته نه ښایي او خلک ډېر کوي کنه مطلب دا دی چې یو کس دی هغه وایي چې زه زما په خپل زو ګټم 3 روپۍ او زه د یو غریب کس یم او د یو قسم خواله خپل خلکو د خی چې زه لکه دا نه کوم او ما خپل ناظم کوي یا مدا کوي نه زه پیسې لکه مطلب نه پټوم او دا ټولې په فاینانشل ریکارډ کې پراته دي د کم د انټرنل اکټیویټیز دي نو مطلب دا چې دا کې دي چې دا کس چې د ډیر زیات غټ کرپټ او د ډیر زیات غټي لانجی کړي نو که څنګه دا انفارمیشن څنګه لیک شو نه د دینه د ریپیټیشن چې دی هغه هم خراب شو او بیا خلک په لوټ نه ورکړي ځکه چې هغه یقین ته خلکو ختم شي نو سکیورټي که تاسو دا انفارمیشن تاسو سره ای فوټو شو کریډټ کارت ډیټیل شو د بانک اکاونټ ډیټیل شو پرسنل آیډنټیفایبل انفارمیشن شو پی آی آی چوته وي پی ایچ آی کې مرضی پیشنټ هیلث انفارمیشن شو اکاونټس انفارمیشن چې دی لینکډین دی امازون دی پیپل دی لینکډین چې تاسو راخکړی دی په دې کې تاسو کنیکټ کړی دی ته مطلب دا دی ته جیمیل سره یا نور دیس انفارمیشنز دي چې دا هغه کې د شي پاسورډ یو شان دی امازون بشانتي په امازون کې تاسو خپل د بانک اکاونټ انفارمیشن ورکړی دي او هغه لینک شي دي ته پیپل سره یا د بل بانک سره او هغه تاسو هغه خلک راغستې شي او هغه انفارمیشن په بانک اکاونټ کې په پیپل کې ورکول شي او ترانسفر ته بل چا د کول شي نو مطلب دا چې پیسې لوز کول شي پرایمري ایمیل چې کوم دی میجارټي خلک چې دی نو هغه یو ایمیل او یو پاسورډ د هر شي لپاره استعمالوي ډیره غلطه خبره په سکیورټي لحاظ باندې دا ډیره زیاته
incorrect way دی او ډیر wrong way دی چې خلک یې کوي نو دا به نه کوي. بل بیت کوین والټ شو کریپټو کرنسي چې وته کوم وایي کنه بیت کوین چې دا یو الکترونیک پیسې دي د دې والټ چې دی باغې کې ټولې دا پیسې ستا سٹور کړي دي څنګه چې د بانک اکاونټ دی که تاسو انفارمیشن لوز شو او چا دا ترانسفر کو ډایرکټ بای دا غي ټریس هم بیا نه معلومیږي په ډیره غټه څه ته باندې معلومیږي خو خبره بیا غي ته راځي چې په $1 به 500 روپۍ څوک نه ورکړي چې $1 بچت کی پوه شئ نو هغه بیا دغه ته راځي ډیپند څومره روپۍ ستا لاست وی څومره په لګي او ډیر زیات هډیک دی. براوزر هیستوري په براوزر هیستوري کې یوازې تاسو سرچ کې هغه نه په براوزر هیستوري کې چې کوم بانک ته لاړ شئ او هغه کې کوم انفارمیشن تاسو انټر کړئ یوزر نیم پاسورډ هغه به کوم راغستې کیږي تاسو چې بیت کوین یا دی والټ ته لاګین وکړئ دا غي انفارمیشن به کوم ملاويږي کوم فاینانشل ویب سټ ته لاړ شئ کوم هغه کې انفارمیشن تاسو سرف کړئ یا لاګین وکړئ دا غي انفارمیشن به کوم ملاويږي دا ټوټل په سکیورټي کې راځي. سکیورټي د سلف نواله د فیملی ارګنایزیشن سرویسز او اپلیکیشن نه سرویسز چې دی کنه پیپل شو دا موږ یو سرویس راکې دا په ترو باندې دا غو اپلیکیشن موږ استعمالو او سرویس دا دی چې دا پیسې موږ ته زموږ د بانک د پیسې راوالي او بل امازون باندې موږ سوالو هغه امازون له ورکی نو موږ د بانک انفارمیشن کله ډایرکټ استعمال نه کوو انډایرکټ پیپل په ترو باندې موږ کوو نه دا یو سرویس دی د پیپل اپلیکیشن په ترو باندې کیږي ارګنایزیشن دا موستلی استعمالي د دې سکیورټي دای چې تو به ګوري چې په کم ځای کې ستا یا ډېر سیکرټ انفارمیشن دی او کم فولډر چې دی هغه لاک کو یا هغه ځینې چې دی لاک شوی دی یا هغه د یو بل سره شیر شوی دی مطلب دا دی چې ستا موبایل کنیکټډ کمپیوټر سره کمپیوټر کنیکټډ آیپیډ سره آیپیډ کنیکټډ بل کمپیوټر سره او دا ټول یو بل تر سینکیږي دا انفارمیشن فلو کیږي ته یو نه او بل نه بل تزي نو په دې په منځ کې موږ له سکیورټي پکاره چې سکیورټي موږ په کم طرف باندې ورواچو سکیورټي کو موږ سره وځ دلته د پرایویسي څه شی دی پرایویسي از اباوت کانټنټ څه ته وایي هغه ویل کېږي انفارمیشنز ته دغه ته ویل کېږي کانټنټ او د دغه کانټنټ پرایویسي موږ چې پرایویټ ګدو نو موږ چې مینټین کوو او هغه کانفیډنشیالټي مطلب یو سیکریټ موږ ګدو نو دغه ته ویل کېږي پرایویسي کله دغه فولډر دی په دې سایت ته دلته نو وخت دی نه نو په دې کې دا پټوان چې کوم دی دنه په دې فولډر کې دی او دا ټاپ سیکریټس یا دا نور چاته موږ نه خیو نو دا موږ په پرایویسي په لحاظ باندې دا موږ پرایویټ کړی دی او موږ بند کړی دی فار ایگزامپل کله که تاسو اوس یو انکریپټ ایمیل خپل مرګري ته لګی هغه ایمیل چې د اساسو مرګري ته لاړ شي نو هغه د دنیا نه پټي او پبلک نه نو اگر تاسو او د مرګري په منځ کې چې کوم کمیونیکیشن کیږي انکریپټډ مطلب انکریپټ کړی سکیور کړی نو هغه تاسو ځوانو ته پته لګي د پرایویسي په ترو باندې نور شاته پته نه لګي ځکه چې هغه پرایویټ دی بل یو اگزامپل دا دی چې مطلب دا دی پرایویسي ورخه اگزامپل دا دی چې فور ایگزامپل تاسو په خپل کور کې دنه پرایویټ پوه شوي تاسو کور کې دنه چې تاسو کوم څه کار کوئ او څه کیږي دا هلته هغه تاسو پرایویټ دي د هغې پرایویسي په ترو باندې پرایویټ شوي دي نو بهر خلکو ته هغې پته نه لګي چې دنه تاسو څه کوئ خو خلکو ته دا پته لګي چې تاسو په دغې اډرس باندې اوسېږئ 72 لیک سټریټ فور ایگزامپل نو دنه اوس موږ ته پته نه لګي چې تاسو څه کوئ خو بهر نه موږ ته دا پته لګي چې تاسو په دغې اډرس باندې اوسېږئ نو دا انانومس نه دی خو دا پرایویټ دی نو دې ته ویل کېږي پرایویسي موږ سره بل لذي انانیمټي لکوټي واپس ځم هغه بل سلاید ما لکوټي زر واړو نو پرایویټ زمونږ ته د کورس مقصد چې دی کنه موږ به تاسو ته وښیو چې تاسو به کم انفارمیشن پرایویټ ساتئ او کم انفارمیشن پرایویټ نه دي ساتل پکار او بیا به موږ تاسو وښیو چې انانیمټي څه ته وایي او موږ به څنګه خپل آیډنټیټي چې دا هغه به موږ نه ښیو خلکو ته هغه به انوني انانیمس هر هغه شي ته ویل کېږي مطلب دا دی Anonymity for example was دلته کله که یو ملک تاسو اوسېږئ په هغې ملک کې د وومن رایټس چې دی هغه کرایم دی تاسو یو خبره د وومنز رایټ نشئ کولی چې مطلب دا دی د وومن له دا رایټس وشي مطلب دا دی چې وومنز دی ډرایو کوي ګاډه دی چلوي او یا د ورک کوي او دا چې دا حکومت تاسو نه پرېږدي نو په دې په ترو باندې انانیمټي چې ده که نه دا تاسو یو استعمال کوي او تاسو یو
سرویس ټور لایک سرویس چې دی هغه استعمال کوي او په هغې په ترو باندې د وومن اکټیویسټ په ترو باندې تاسو یو شی ولیکئ او هغه ستاسو بیخي خپله آیډنټیټي چې ده هغه بیخي پټه کوي فالز یې کوي چاته د سره پته هم ونه لګي او هغه میسج چې کوم ستاسو دی هغه خلکو ته ورسي یا بل نورو خلکو ته ورسي هغه په هغې باندې پروټیسټ سټارټ کړي نو ستاسو هغه میسج چې دی هغه پرایویټ نه دی هغه پبلیک و خو ستاسو آیډنټیټي چې کومه ده هغه انون ده خلکو ته نو دغه انانیمیټي یوز کیږي په وی پی ان باندې فار ایگزامپل تاسو چې څه ته کنیکټ شئ وی پی ان ولګوئ نو ستاسو هغه آی پی اډرس ته کمپیوټر چې هغه ټوټلی چینج شي وی پی ان ته ستاسو هغه اوریجنل آی پی اډرس بند شي یو ټور د ما تاسو ایکسپلین کو او ټیلز هم د یو وینډو د چې باغې باندې خپل انانیمیټي تاسو کولای شئ و زموږ سره بل راځي سودو انانیمیټي د څه شی سودو انانیمیټي چې دا هغه یو فالس آیډنټیټي ښیي فالس آیډنټیټي مطلب دا دی چې په دې موویګانو کې تاسو اکثر یو میسج راشي هغې ته لیکلی رابټ اور منکی اور ډنکی اور سمثینګ یو نو کارټونش نیمز چې لیکلی شوي او هغه ته د اکټر سره بل کس سره خبرې کوي چې کله هلکه ماله به دا کار کوي دا به نه کوي د یو بل سره دا کانټیکټ کوي فورث اینډ بیک دا میسجونه یو بل ته لیږي خو ده ته پته نه لګي چې دا کومه ده چا سره د دې آیډنټي د دې کس نه شاته دی څوک و مطلب دا دی چې اکثر یو بلو بیج والا یو پروفایل مطلب دا دی تاسو بل رانګ فالز پروفایل کریټ کړی په اصل کې زه د هغې نه شاته فواد ناصم خبرې کومه خو د هغې پروفایل نیم چې دی هغه څه بل څه شی دی هغه دی مطلب هغه لکه انون نیم دی او دغه انون نیم چې دی د خلکو سره کمیونیکیشن کوي کانټیکټ کوي انفارمیشن شیر کوي فورث اینډ بیک خو دغه بل کس دا پته نه لګي چې د دې انون شاته چې دا اوریجنل کم کس دی دا څوک دی دې ته ویل کېږي سودو انانیمیټي او دا ډېر زیات استعمالیږي په موویګانو کې موسلی یعنی هغه ته میسج راولېږي انانیمس میسج راشي یو بل سره دا کانټیکټ کوي کله ته هغه میسج پاپ اپ شي یا میسنجر پاپ اپ شي دا ډېر استعمالیږي زه اوس امید کوم چې تاسو ته پته ولګي د ډیفرنس بټوین سکیورټي پرایویسي انانیمیټي ان سودو انانیمیټي او دا به تاسو بیا څنګه استعمالوي دا ټولز به تاسو په کومه طریقه باندې استعمالوي چې تاسو سکیورټي بل کوي که تاسو پرایویسي سترونګ کوي که تاسو انانیمیټي سترونګ کوي یا بل کوي او که تاسو په سودو انانیمیټي باندې استعمالوي امید کوم چې تاسو په دې باندې پوه شئ او په خپل سچويشن کې تاسو په خپل طریقه باندې صحیح والئ